بسم الله واه واه سمي الله خان دا سينستر سينستر هول دی دلتا نو ډیر شما هول دی وس د شیدو چای ورته چشو څلور قسمه چای را غنه څلور قسمه چای دی د سشت لپاره زعفران شین چای پوزو دی یو دی تور چای پوزو تور کی دا یو چای هغه ترکی چای دی دا د شیدو چای دی دا د زعفرانو دی ش او دا بل شنه چای دی هغه وطنی کنداري چای چې ما در کړی یار دا وا دی صبح بابا او دا دی عجب کار وکي دا دی د شیدو دا راځه چې کښینو د اواز څخه خوند واخلو او بیا به ډوډۍ هم سره پخوو بیا به پیشلمي ته شان کابلي پلو لږ چې تیار یې میزان ګاجرې پوه شوې دا د پسه غوښه دا اډان د اډانو شوروا دا پوری شو کې اچوې دوا دې ساجب کار کوي ماشاءالله تکړه یې نو دا پیشلمي ته څونه پرو ته تیار یې پیشلمي ته پندوس کا تیز کا سمو تکی فیندي ښه اشلو سره نه راځه تا هم پکې حساب یو نو ما تا هم دا دې ټول شان دي دا تیار دي کنه دا پکاره نسیم وې دا شه دا دې ورته چولم دا به چې دې د اخره کې دا تیر واخی دا سم دا تاجیکی په یوه امام به په کتابه هم راځي نه مسلمان نه شکایت ته هغه بار دې دې کې له اصلي ورځي ها دې ته دا ور وطن کې نه پیدا کی مکه ش ش ش ش ورور تا اوس دا ورځي چې دغه کې خشته دا اوس په خو اوس دې کې پلاو په خو سید په ځوانان ماشاءالله په دې کوپر بلادل کوپر کې ماشاءالله دا صحیح عقیده صحیح ایماندار خلک سم شې په خو او ماشاءالله ماشاءالله بس الله پاک نه زی کنه الله دې تاسو خیر در کی امين او اصل کوالټی شای په صحیح طریقه هم پخیږي دا ان کړه دا ما د دې شما اوس بکارو خورلی وای دا موږ په افغانستان کې نه خوري نه خوري ماشاءالله بس دې ملا پاک نه زولې دي چې تا غوندي اشپز په نصیب کړی دي او ان شاء الله بسم الله واه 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 ورج خشته سولې اوس براسو د تاجل منصبو کو نو هغه دې بیرته بیا ورسو ډوډۍ وشان بس تیار قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي در باندینا وقت ہے کئی لکشی ٹنگ دی پوکی ٹنگ آواز دی پوکی عجب شایستا زائی دی دا شایستا زائی دی در دی بل زائی چکے مسلمانا ملاک چوز دست دی در غنه که ظالم واه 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 مزید دی پوکر لی خوندون دی پوکر لی دا بل بغلی مر در کوا واه دا پر در پری دا دی دا سی پرخانه دیگ دیم پیدا کرده دی بیخی پتا پت پس دا زیارت دیگو ندی ای عجب دا ملاکا ورتا کش که واه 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 دا او با تو دیس ولی بس بدل تا داو لگو او دا بسپر چیش دا زت شي در شنو کوم تاسو په جټکو کار دی وروره دا کار خو نه دی واه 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 او راوړای راوړای او هو هو دا خو د بخار دی کا کولاګه کوي واه واه دا شي پټا پټ کار دی څه درته ویم ها خو ته دی وړي دی خو ته شه دا خو ګرم سوس وبو راچو کنه زوم چې ټایم لږ بچات کنه ټایمونه به بچتی چې خلا واه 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 دا غسی دا واز د مې ورته سره کړی دي مکه واه دا ټول دې چر غوړي دې کوم غوړي دی چې واز ګد واز ګ ها بسم الله یا کبي بسم الله واه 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 السلام علیکم واه به دې به ورو هي اوکے هر موبایل پې لا کول کیش ګوډ شاټ ګوډ شاټ واه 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 دا خو غوښه په دا ما وبدر ته جوش کړلې داغه کې بلجو بواچو مسلمانه کاریګر خلک یو کنه دا بلج درته ونستو جو په دی وبو دا غسی واه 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 دا به نور وی شي جی واه
دا سپیشل مې به نکو درته تیار دا سپیشل مې به درته تیار کو واه واه ورته کاشکا او بسم الله اوخ شادام يم درته او کاشکا بلکې درته پری میولې دا سی کار به وکو چې وچه به نه خوري ورچې دی ورته را کړې دی دیو ما چې اجي سر او دیږي ودی کې وچه دا به چان بالکل بالکل دا به صافي کو بسم الله وا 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 دا سی مزه به وکي بسم الله بسم الله کلمې پر ځان چوکا دا سوري چې سپلې با دا سی مزه پورا کړ دې کله بیا به ګورو په نورې غوښتې او ته درځې چې دا به راغلی څه دې په سفر سره دا خودی سم دم دا ډوکو کې دا زیرم دا ماشاءالله زیری دی ورته څه څه شایسته بوی او کوي واه واه ماشاءالله ماشاءالله دا څه خوان دی وکي ولا دا خود پسه غوښه ها دا پسه او دا دی اډان دی غوي دی څه واه واه او وای د پسه د غوي دا ګډو وډ زبه درته کوالټي هم وګورم وګورو کوالټي چې دغه دې څنګه دی خو پسته دی کیا یاره والا هم دې غوښه نمیده نه څو غوښه او هم دې دغه سي د مسالم سميوره چولې دي مکم نه خو د پاکستاني مسالو بوې هغه دې بیا په جوړه راوړې په دې روزه کې هم ورواچو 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 واه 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 دا سي پیرخانه یې کار دی وکي دا دې کابلی ازبکی په لو ولړ ولړ او دغه یې اډان می جوش څنګه می سر وګه نه می غوړی را وستلی مازغه او غوړی غاشم دا واز غره پوه چې دا سر باندې دا واز غدا می ورته ویلې کړم غوړی ته را وځه غوړ دې سره چولې نه دي خالص د واز کې غوړی دي دا ټول تبعی شان دي وطنی ممیز او مکه دا سره سره ما میزان دا سی خو زیدی کړی دی ماشاءالله دا ورو مرګ به چې کو دي چکه مرګ چکه مال به چې بسم الله یا کچ سم ده کنه مال جای کمره کمره دا مرګ به وای دا وځه به مرګ وای وځه به وای سرونه مې باندې پرې کړی دی باندې دې داسې بیا دای کې ټول روغ راوځي مکه دا وای چې تکړه سره ماشاءالله بیا به چې کوی سابې او مکه او دا غټه یو له دې دورې یو غره پښتې دې څنګه له بور واچو ته یا بس دې وګورې دې یې خې سګورې سګا مالګې به څه زما د خروج چلر پښتې نه پښتې نور وسار پیټ پاچو دې ته دې ته تاولوس بکی په لودی دا زبو ګورم چې دا څنګه دی ال ادم خان ادم خان کبا او دا غلم یو غړی توري بل دا غړی کې شو خلق دي دلته دا ټوله کنه ماشاءالله د څو ملکو دي دا د ډیرو ملکو دي کنه یاره دورس ملکو خو په ځپې جنو هندي پاکستان ډیر دي تانزانیا سومالیا پاکستانی افغانی عراق مراکش مراکو فلسطین تونسیا فلسطین الجزائر الجزائر هرڅه نور به حرارت کم دا سی په بسم الله وکړه سره ورته چې تاسو یې کوم لږ ګورم اچولې شه او باید ورواچې کنه دا ویډیو به زایم خلک د روزه مات بعد باید وګوري کنه سی به روزه مات تاسو یې تاسو دا باید کوچا واه ونه دمو
بالکل داسې پرخانی سرپوش دی دام دلته خود دې ملک د خلکو دغه نه دیګی لکه د ملاکا کنه سرپوش مو راوړی دزوی خونه متکفین به دې شهیدان کړي من هذا روز 50 هكذا هذا عمي هذا عمونا عمي من المغرب اسمك الكريم حسن حسن نعم عارف كريم شا سمي خانه دانو پینځه منټه پاتې دي سر روز ته څه شي مو وکړل دا اوس څه کم کار دی د ګیس ډبې ګرمه یې نه دا ګیس ډبې پر سریخ چې اوات نه وي شا سي د چې دزو نه وي دا خطرناک کیسه تجربه مې کړه نور څه مونږ ډبرې مې نشتل تا شا پینځلس د کې کړه پینځه مال یو څه وزې پاپه مو کړې وای خو وخت به یې ته وای کنه بیا دغه خلکو ته چې بیا پی کېږي دوه ته وزې پاو ا سید د خیر سره بیا درې بچی راځي نو یې مو ته کې به ښه سید ان شاء الله به ښه سید نو وس ټول شان تیار دي کباب دې هم تیار کړی دي شا اور به مو ګورو واه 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 ولا فرم ما شاء الله دا گیس دبیم شته ودي سي دي دا يخي اندن سينه چينه شا وسم کی امر وانتي مشتو دي ورته تير ثم كان يعلم ابا دری بجی دی دا مسجد دا روجمات زائی دی او او کورونا دی دلتا دیر مسلمانان وسیش دی دا وسی دا باخچا دا دا مسجد سراد دا خوا پا دو بی که دلتا ناس دی خلق سی مزدار زائی دی او دا کو ساده خلق بده دی دری بجی دی دشبه بسم الله واه واه سمیع الله خان داس کار دی وکي ماشاءالله ولا کې کندار کې چا دای خور دی نیس خورلای ماشاءالله یو راچوا زدا غس دا غس در تکوما داس روز مات بدر تو کې ک پیش لمای Ja, bewusst. Ich will nicht das. Ah, das ist Kamio. Nein, nein, nein. Oh, und Schmidt. Die hatten. Wir fahren uns hierher, ne? Hey, Spieser, ne? Sinister. Sehr gut. Alhamdulillah, alhamdulillah. السلام عليكم ما اسمك اخي حيدر اسمك حيدر من وين انت انا من العراق عراق اهلا وسهلا شلونك يوبا النعمه هذا نعم مع كباب والكابولي بولاو وكذا تفضل بسم الله بسم الله الله اكبر اين ملقه هون خذ ملقه احمد اعطيني يا خردي نان نان بخل ودري زيد داغ سره بھائی یاد تک بھی نہ ماشاءاللہ احمد عیسی بھائی السلام علیکم بھائی صاحب یار آپ یہ بیچارہ بہت کیا ہے بہت خدمت تو کرتا ہوں بسم اللہ ہاں ابھی ادھر ہے ماشاءاللہ بسم اللہ اوزم یو کھڑا لام دیر از مزدار ہے ماشاءاللہ اخو شکر وسو
الحمد لله استاذ احمد بدن با ان سمل وره اوكي كويس ما شاء الله يار خلق دي خوشاله كړلم شيخ سومان سے لائک کپیر کمنٹ ور کے بیس ما شاء الله الحمد لله جزاك الله خيرا شيخ ايدر كيف الطعام الرز واللحم كويس تعجبك الحمد لله شد طول خوشت ولا دا دوڑی دیر شد دوڑی کامیاب پرگرام و تقریبانی و چلویشت پنزوس نپار روجمات که پیش لمحی وسو نو شا خوشحال و طول و شا مزدار دا ازبکی پلو و وجه و ورسر دا پسو دا غایی غشی بی و شامی کباب و دا غسی مستی بی ورسر و چه دوڑی طول شان و نوست دید پاکی مجو تا گورو کنه؟ یوه ستدی نوبات سوما او تا به ورځو پسې د لا په امان د نن د ورځې